د خاورې په تقسیم که تقسیم نشوې نه جدا شوې د ژبې غلامۍ که ورک کړې ګویا که پیدا شوې خو د سر د ډېرېدو دعا دې ما غوښتله خدایه پښتونه چې لښکر شوې زما نه شوې د ملا شوې د رحمت شاه سایل په دې دوې شعرې سره ایوب وزیر ته بلنه ورکوم چې دا ایروش موږ سره خپل کښله غزل شریک کړو ایوب وزیر صاحب چې خوړلی په مخ زلفو د یار ټال دی چې خوړلی په مخ زلفو د یار ټال دی که نه بیا تندر نیولی نن هلال دی او په د ژوندون مو بس همدا حد و حال دی مو بس همدا حد و حال دی په غضب دی که ماضي ده که محال دی د ژوندون مو بس همدا حد و حال دی په غضب دی که ماضي ده که محال دی او علم صاحب شندګل باندې بورا خوله لګولی شندګل باندې بورا خوله لګولی کانا ایخې دی په زیړه زنخال شندګل باندې بورا خوله لګولی کانا ایخې دی په زیړه زنخال او ګورئ سترګې پټوي زما په اوښکو ګورئ سترګې پټوي زما په اوښکو ویل باران اوري موسم د پشکال زبردسته او د راتلو وعده د ماته نشي ځکه د راتلو وعده د ماته نشي ځکه څو ساعته رستو کړی مې ګړیال دی او مرور یې که نه هسې رانه ورک یې که نه هسې رانه ورک یې ګرانه یاره زما دغه درنه سوال دی او تنهایي ډکه پیاله د چا یادونه تنهایي ډکه پیاله د چا یادونه او کتابچه ده او قلم مې انډیوال دی تنهایي ډکه پیاله د چا یادونه کتابچه ده او قلم مې انډیوال دی او د یارۍ اصول به ټول درله در زده کړي د یارۍ اصول به ټول درله در زده کړي ته د ښار مین د خړ پړ کلیوال زبردست مقصد چې یو غزل کې د ژوند ډېر اړخونه ستایي یو غزل کې د ژوند ډېر اړخونه ستایي د ایوب په شاعرۍ کې دا کمال